د پښتو ډاټ کام درنو خوږو ملګرو امید دا تاسو بخی خپل چینل کې درته هر کله وایم زموږ نن ویډیو په دې باره کې را چې خځه سره د شا دړخنه کورواله کول جنې پکونه باندې کورواله کول څه فائدې لري او د دې څه نقصانات دي دې باره کې در سره پورو معلومات شریکوم دا ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ چې زموږ چینل باندې نیو وي زموږ چینل پښتو ډاټ کام هم سبسکرایب کړئ دوستانو ټول نو خو په دې باره کې خبرو کو چې خلک د شا دړخنه کورواله کوي ولې د دې څه وجوهات دي نو د دې ټول نغټ صرف دوه وجوهات دي دوستانو ټول ناول وجه دا چا چې واده کړی وي هغه پاش فلمونه وګوري په هغې کې هغې دغه شانتې کار ویني نو بیا هغې داسې کوي دوستانو دویمه وجه دا چې د ډېرو زیاتو جینکو هلکانو سره ګپ شپ وي کله چې د هغې غوښتنه وکړي نو بیا خو سره دوی د مخې اړخنه کورواله نه شي کولی دوی ور سره د شا دړخنه کورواله وکړي ځکه چې مخې ته دوی د بکارت پردش لیدو خطره وي نو دې وجه ور سره دوی د شا دړخنه کورواله وکړي او بیا د دې عدد سي دوی بیا واده نه بعد هم دغه شان کوي سانو دا خبره زموږ اجرا په اسلام کې مکمل حرام دی او میډیکل ساينس هم وایي چې د دې ډیر زیات نقصانات دي دا به تاسو ته ډیر زیات نقصان درکوي نو داسې کار بالکل هم مکوي دی نه تاسو ته کینسر او ایډز وغیرہ بیماریانې هم لګې تلې شي نو دا وځه موږ نن ویډیو امید دا ویډیو بس تاسو خوښ شي نو کو دا ویډیو خوښ شي دا ویډیو لایک کړئ زموږ چینل پښتو ډاٹ کام